بيعم خرغ لاست غازي خيل سب نا منتخب ولس مششتا او نا دي دغا حكومت بديل بس وي مني خا بديل خوشتا دي ولي نشتا دي بديل خو ما مخ كي ويلي كانا چه دوی خو اغا كتس چه كم اجمنا چه دوی دوارو مشرانو تخبل منز كي كده بپو توافق ناما باندي كانا خو كده بدون لشك دا درست خبره دا چه دي انتخاباتو پا اساس ماني رئيس جمهور نده راغلي دي موافقت نامي پا اساس ماني راغلي دي خو ما اول كي مويلي كانا تا اساسي قانون پا بنیاد ماني چه اساسي قانون كي كما وراندوائينا دا غد پارشوه دا چه بایلون كي و گتون كي چوك وي کواقت سړی وای د انتخاباتو کمیسون خیانت وکړ د افغانستان د خلکو سره وړونکی او بایلونکی یې معلوم نه کړ هغوی باید اعلان وکړ تاسو واورېدل ګوره خو یو نیم کال وروسته یې اعلان وکړ که نه نه په هماغه وخت کې هم اعلان وکړ چې څوک رئیس جمهور دی څوک نه اجرایه ریاست زموږ په اساسي قانون کې شته چې دوی اعلان وکړ خو هغه خو دوی ورته ویل چې اجرایه ریاست والا ورته ویل چې اعلان کړئ تا نه بس موږ کابل ښار ګوره په ټوله دنیا کې د انتخاباتو مستقل کمیسیونونه یي نه د حکومت نوکر کمیسیون وي هغوی مستقل وي هغوی حق لري چې ووایي چې دغه سړي دغه نه رایې وړي دغه دومره رایې وړي همدغه کمیسیون د غلط مدیریت له وجې نږدې و چې افغانستان کورنی جنگ ته لاړ شي یعنی دا دوی باید محکمه شي ځکه دا دوی دغه و که نه د زوف د مدیریت تقلب و د تقلب چا کړی و خو دوه ټیم وکړی و نه کمیسیون محکمه کي دا دواړه به محکمه شي ښه تقلب شوی په ولایتو کې بیا خو مرکز ته راتله که نه که جنګ سالار و که زورور خو په ولایتو کې و تا ته خو بیا راتله که نه تا بیا تاسو ولیدل چې سل فیصده تفتیش وشو بیا خو تفتیش وشو خو بیا خو بیا وړونکی او بایلونکی معلوم کړی خلکو نه پرېښودل که نه تاسو پوهېدل چې هماغه ورځو کې مې لیدل چې د امریکې سفیر به هملته و د برټانیې سفیر به هملته و دوی باید یو ان استازی به هملته ناست و دوی به ویل چې کابل په وینو رایه چا ورکړې وه او دوی د چا نمایندګي کوله هلته دوی خو د امریکا او د نورو نمایندګي نه کوي دوی خو د افغانانو نمایندګي دوی باید یو اخلاقي جرات ښه په هر صورت هغوی دا اخلاقي جرات ونه کړه دا بېله خبره ده مګر بدیل شته دی په دغه دوه کلو کې چې دوی د ولس سره کمې ژمنې کړي هغوی کې خو پاتې راغله هغه خپلو کې چې کمې ژمنې کړي دغه درې شیان چې ما وویلې چې پارلماني انتخابات به کوي الکترونیکي تذکیرې به ویشي او د لویه جرګه به راغواړي چې دغه پوست اجرایه پوست په صدارت واړئ که وایې نړۍ مګر په هغې کې هم دوی پاتې راغله اوس دوی داسې شو کوي د دوی داخلي اختلافات فوق العاده زیات دي نن اجرایه رئیس چې کومې خبرې وکړه دوی غواړي خلکو ته داسې وښیي چې زموږ منځ کې اختلاف نشته دی ولې اختلاف فوق العاده زیات دی په داخل کې په څوکیو باندې نور اختلافات شته دی په واکونو باندې سره شته دی د دې نه مخکې اجرایه ریاست شکایت کړی و له ولسمشر د هغه اختلافات هم په خپل ځای دي خو په هر صورت د بروکسل غونډه خو دوی سره کومک کوي د بروکسل په غونډه کې خو دنیا کومک کوي هغه اقتصادي کومکونه دي هغه کونه کې خو زموږ دغه په ټپه درېږي ځکه همدا اوس زموږ امریکا د افغانستان حکومت ته یعنې دولت ته له څوارلس پنځلس کالو راهیسې پنځه میلیارد امریکایي ډالر ورکوي دفاع وزارت ته د هغه دپاره یعنی که دا نه وي خو دوی خو له نظام سره مرسته مګر نور حکومت اوس تقریبا د بروکسل کنفرانس ته تش لاس دی دوی هېڅ هم نه لري دوی به اوس د دې نه مخکې وایي دا د حکمتیار موراوست د فساد سره د مبارزې عدلي قضایي مرکز مو پرانیست دا مو وکړل دا ګوره ښه د فساد خو مغه په خپله کچه یعنې موږ تقریبا فساد کې اول یو اول په دې معنی سومالیا کې حکومت نشته دی او په شمالي کوریا کې څوک سفارت نه لري نو موږ دریم یو نو موږ دریم نه اول یو ښه موږ فساد سره یعنې نتیجه څه شي ادارې هم جوړې کړي نتیجه ولس دنیا خو نتیجه غواړي که نه شفافیت غواړي موږ په هغې کې پاتې راغلي بله تدارکاتو کمیسیون که تاسې وګورئ که نه ښه ولسمشر وایي موږ دوه نه میلیارده افغانۍ سپما کړلې ښه دغه وزارت کې قرارداد شوی دی فساد پکې شوی دی کوم وزیر تر اوسه تاسې معرفي کړي چې دې کې دې فساد کړی دی دغه قرارداد څهینې دغه صحیح دی کنه او په دوه باندې نظارت بیا څوک کوي پخوا خو وزارت مالیه اقتصاد عدلیه او نظارت به تفتیش ادارې هم کوي او څارنوالۍ به هم کوي او پارلمان به کوي اوس یې څوک کوي اوس خو یې څوک هم نه کوي کنه تا پوښتنه ولې څوک نه کوي نو فساد کې موږ همغه خپله درجه کې یو په هغې کې کوم هغه نه دی راغلی امنیت کې موږ خپله درجه کې یو نه زیات خراب شوی دی امنیت ولایت یې سقوط نه وکړی ولې کړی دی اوس ولسوالۍ تقریبا دغه دی استاد دنیا مو ویلې چې طالبانو سره څو فیصده خاوره ده مګر واقعیت خو دا دی چې طالبان خو ډېره خاوره ده ورسره مرکزونه له حکومت سره دي نور دغه خو نور خاوره له طالبانو سره دی او ځکه ولس فرضاً دلته فساد فوق العاده زیات دی په قضا کې سبب په حل لارو باس کېږي یو حل لاره چې ډېر په دې ورځو کې ګرمه ده ډېر باس کېږي هغه ده چې د اساسي قانون لویه جرګه باید جوړه شوې وای چې شرایط ورته نه و آماده ټاکنې ونه شوې پارلمان خپله وخت پوره دی ولسوالۍ شوراګان نشته نو د افغانستان اساسي ستونزې چې دي په تاریخي لحاظ د ننوي لویې جرګې حل کړي دي باید د ننوي لویې جرګه راوغوښتل شي چې د افغانستان نه یوازې
په دې مسله کې تصمیم ونیسي، بلکې په لویو مسایلو کې چې د جګړې سولې مسله ده په لویو مسایلو کې تصمیم ونیسي. په دې باندې پوهیږي کنه هغه حکومتونه راغواړي جرګې، جرګې حکومتونه راغواړي. د افغانستان تاریخ کې جرګې حکومتونه نه دي راغوښتي، هغه چې زموږ اساسي مشکل حل کړی. تاسو میرویس نیکه لویه جرګه ګورئ، هغه حکومتونه نه دي راغوښتي. اوس د میرویس نیکه لویه جرګه چې راغه شوې ده، هغوی خو بیا بلوام کړې ده. ښه، لویه جرګه ته راغواړي، هغه وایي دا حکومت ناکاره دی، دا حکومت موږ نه منو، دا مستعفي شي، استعفا دې ورکړي. نو که جرګه دا پرېکړه کوي کې وي به یو موقت حکومت جوړوي، ښه که دوی نه مني بیا جنګ کوي، بیا څه کوي؟ نو که ولس پرېکړه وکړي څوک، یعنې ولس پرېکړه په وړاندې به څوک درېدلی شي؟ که چېرته صلح کېږي، اوس دا د حکمتیار صاحب راغی سره دی چې حکمتیار صاحب په جنګ کې غټ عنصر نه دی، یعنې نه د ده په خفګان جنګ شروع شوی دی او نه به د ده په راتګ جنګ پای ته ورسېږي. ښه، اما ذهنیت لپاره ښه دی، ولې صلح یوازې حکومت هم نشي کولی؟ صلح باید طالبان هم وکړي، دواړه اړخه لري. که طالب سوله وغواړي، حکومت یې ونه غواړي، بیا هم نه کېږي. دواړه باید سوله وکړي. که چېرته طالبان راځي، حکمتیار صاحب راغی، بیا که هغوی غواړي چې موقته اداره دې جوړه شي، موږ په دې حکومت باور نه لرو، موږ سیاسي فعالیت کوو، د آینده انتخاباتو لپاره ودې شي که نه، یعنی یو څه نه دي دوی تیر شي، یو څه انعطاف دي وکړي، خو با اصوله سوله دي وکړي، او داسې هم نه چې دوی تسلیم شي یا هغوی تسلیم شي. جنګ ته دې ممدګي ولري، حکومتونه جنګ ته ممدګي لري، ولې د سولې دروازې هم خلاصې وي. داسې نه وي چې یوازې صلح باندې دغه وکړي، په مذاکراتو باندې مذاکرات هم کوي، ډیالوګ هم کوي له طالبانو سره، بین الافغاني لکه حکمتیار صاحب سره هم چې کوغو سره هم کوي، ولې انعطاف هم وکړي. که چېرته طالب وایي چې زما بندیان دي خوشي، موږ چې ډېر زیات سولې مسلې ته لاړ نه شو، همدغه د جرګې بس په دې په دې ورځو کې ډېر زیات ګرم دی چې هغه جوړه نه شوه، نو نوې لویه جرګه دې راشي او ستونزه دې حل کړي. خو حکومت خو دا نه غواړي، حکومت نه غواړي، خلک دی وغواړي، دغسې یو څه خلک یې غواړي. تاسو به لیدلي وي چې په کندهار کې، په پکتیا کې، په ننګرهار کې د ولایتي شورا ځینې غړو قومي مشرانو غږونه پورته کړي او وایي چې جرګه باید جوړه شي. یعنې دا موږ د افغانستان د مشکل حل غواړو. دغه حکومت د کرزي صاحب وروستي یو نیم کال او دغه دوه کاله موږ ضایع کړل. دا هره ورځ چې تېرېږي د افغانستان د خلکو لپاره زهر دی، ځکه اختطافونه فوق العاده زیاتېږي، ناامني فوق العاده زیاتېږي، پانګوال له افغانستان څخه تښتي، د ولس او د حکومت ترمنځ رابطه قطع ده، ولس خپل کار کوي، حکومت خپل کار کوي. په دغسې وخت کې باید یو مشکل حل، که هغه د لویې جرګې له لارې وي، که هغه د انتخاباتو وي، خو باید مشکل حل شي. مننه رتفر صاحب. هر روز حکومت وحدت ملی برای مردم زهر است و باید خلاص شویم از این حالت. گپای غازی خیر بود که شما شنیدین، مگر جرگه ای که سرش توافق شده در جرگه قانون اساسی، حکومت کدام پروگرام دیگه داره؟ در دو سال خونه شد که یک سال بعدی چند ماه بعد جور کنه، این مشکل حل شد؟ من دو سه مورد را باید عرض کنم و از ازو بیایم خدمت شما پرسشتان. یکی که نی به عنوان طرف های سیاسی و بازیگرای سیاسی و امثال از اینا، به عنوان مردم این سرزمین، به عنوان شهروندای از این ملک، این وقتی ما پدیده ها را و می قسم روند های اجتماعی را سرش گپ می زنیم و تحلیل می کنیم و امثال از اینا، اما شرایط زمانی و مکانی و اتفاقاتی که در او زمان افتیده را نباید فراموش کنیم. این بسیار ساده است که حال ما و شما از بیرون و بعد از دو سال بگوییم که والله و نمو زمان باید امی هر رقم می شد، باید قانون اساسی در افغانستان تطبیق می شد، ولو که افغانستان بر سمتی که می رفت. او روزا به یاد کل ما هست و اتفاقاتی که افتاد. مگر این معلوم از دست کی بود؟ این سادگی ببینین، این انتباهی شما خود ما بحران جور میکنیم، باز میایم با اساس بحران قانون نقض میکنیم. ببین این انتباه، این انتباه شما یکی از انتباهات است که از طرف کی بود. مهم است که افغانستان اوضاعش، مردمش، مناسبات اجتماعیش و رشد فرهنگی اجتماعی و حتی اقتصادی که سرزمین کرده، نه همی قانون اساسی رو برمیتابه و نه هم سازوکارهای منبعث از او را و وضعیتی را که کرزی در طول 14 سال گذشته به افغانستان آورده بود. این یک مسئله. ما انتخابات 93، انتخابات 93 و پیامدهای از او ناشی میشه از یک برنامه ریزی غیر واقع بینانه و یک برنامه ریزی فاقد یک دورنما که او را آقای کرزی و تیمش و اطرافیانش در افغانستان آورد، ساز و کارش تنظیم کرد و ما به این وضعیت رسیدیم. یک مسئله. بحث امنیت که دوستان لطف کردن و سرش پیچیدن، من امیر میخواهیم بگویم که ما گراف ناامنی را از سال 2007 به این طرف
این قسم در وضعیتی داریم که رو به افزایش است. اما مسئله ایست که ما دو سال میشه با طالب جنگ میکنیم. در طول دوران آقای کرزی حداقل 6 سال آخرش سرباز از این مملکت در برابر طالب در جبهه های مختلفی سرزمین جنگ میکرد، ولی این وقتی به عنوان سرقومندان اعلای قوای مسلح گپ میزد امو چیزش سمپاتی و جانبداریش به او طرف بیشتر بود تا این سرباز زیر غیرت جنگ میکرد. حالی که بس ختم شده؟ ختم نشده برادر. وضعیت که ما داریم ادامه 14 سال حاتم بخشی از خون مردم است که از طرف آقای کرزی اطرافیانش صورت فکره که آقای کرزی داشت حالی فعلا نشدنی نداره. پس خو یک تغییر خو باید بیاید. آمده تغییر. امی که کندو سکوت کرد، امی که کندو سکوت میکنه، امی که داره از این بود که امی که کند سقوط کرد به خاطر از این بود که دیگه ما نیروهای بین المللی تا دندان مسلح را اینجا نداشتیم که وقتی که یک دانه مثلا یک تا دشمن در یک جای می بود و سر و صدای آقای کرزی یک بخشش که بر حق هم بود که مثلا کشتار مردم ملکی و امثال از اینا بود که در یک خانه اگه یک دشمن چی می گرفت موضع می گرفت و نیروی بین المللی می آمد بسته قریه را نابود می کرد. ما این نیرو رو نداشتیم. بعد از 2014 است که ما با واقعیت‌های عینی و اصلی سرزمین روبرو میشیم که سربازی که والا ای با تمویل کدام کشور با چه رقم سختی ای تمویل میشه و تجهیز میشه و امثال از اینا، ای است که در دو سال گذشته میجنگه در برابر دشمنتان. ای بسیار فرق داره با ای که شما یکی از نیرومندترین ارتشهای دنیا را داشته باشین در کشورتان جنگ کنه، یک دفعه او برداشته شوه، شما توقع داشته باشین که با یک وضعیت شما سخنان ولی هلمند حتما شنیدین دیروز 170 پوستر بدون جنگ پلیس و امنیت اردوی ملی اعلام کرده به طالبان. خب ده این دسته که اولش این مسئله ای تو به قطعیت به اثبات نرسیده. ولی هلمند است یکی از مقامات دوم مسئله اینه ما به عنوان چی به عنوان یک شهروند از این مملکت، چی به عنوان یک کارمند این نظام، این ما طرح این مسئله را به نفع این سرزمین و به نفع این ثبات و امنیتش نمیبینیم. حکومت وحدت ملی درست است که ما باید راه حل داشته باشیم. این درست است که ما نباید بی توجه باشیم به امنیت از این سرزمین، به ثبات از این سرزمین و به می مشکلاتی که در این ملک است. اما یاد ما باشه در بیشتر موارد ما با نوع برخوردی که با قضایا میکنیم در بیشتر موارد تومه جنگ روانی تبلیغاتی دشمن میشیم و در بیشتر موارد نماینده رئیس جمهور در هلمند امین نتیجه چیه؟ والی هلمند میگه که 170 پوسته بدون جنگ اعلام شده. اینمداری خوب است، این مدیریت خوب است در میدان. ما در کنار از اینکه یک آدم نظامی نیستم، در مسائل نظامی فهمم هم در او حد نیست که من از روی تحلیل بیم براتون بگم. معلومات من ندارم دقیقا که امی اتفاق چگونه افتاده و چطوری، فقط قرار میفهمم که او چیزی برای ما اصل است در عرصه مسائل نظامی که سخنگویای رسمی و مسئولین ارشد امنیتی کشور بیان بکنه، نه ای که مثلا والی بگه، نه ای که والی بگه. ببین حتی والی اگر این مسئله رو طرح کرده غیر مسئولانه است، خودش باید جواب بده پیش از هر کس دیگه چرا این اتفاق افتاده. کلگی وقتی والی شخص شماره یک ولایت آمده مثل یک فرد عادی نالش میکنه، این مشکل کی است؟ یک مثلا خب با اون بحثی که بیایم بحث مشروعیت و جرگه کنم تا پروگرام است به خاطر اینکه شاید وقت کم داشته باشه. ببین دوستای گرامی، ما فرمایشات جناب صاحبای پیشتر بسیار آرمانی بود و بسیار خوب بود، بسیار عظمی ته یک درد بسیار عمیق اجتماعی بود. اما ما با کمال احترام به ایشان میخوایم عرض بکنم که رویارویی با واقعیت هایی که حداقل اون نهله و بخششه که من میبینم در این سرزمین با می پیچیدگی هایی که دینمی دستگاه قدرت است و اداره های محلی است، دشمن های چندگانه و چند شکلی که ما در کشور داریم، مشکلات سیاسی که در طول دو سال گذشته و امسال از اینا داشتیم، اینا را نمیشه لحاظ نکرد و آمد مثلا حکم کرد که چنین است یا چنان است. یک مثلا میایم سر بحث کدام پروگرام است که جرگه جور شوه یا نوت و پنج سال دوام بیتین. پروگرام اونمو پروگرام است که توافقنامه سیاسی نقشه رایش ترسیم کرده. ما سر اصلاحات انتخاباتی از هفته پیش روی کمیته گزینش کارش شروع میکنه. روندی که با آغاز کار کمیته گزینش شروع میشه بالاخره و الزاماً باید به برگزاری لوی جرگه قانون اساسی
لوی جرگه مطابق به سازوکارهای قانون اساسی بیانجامه. وقتش گفتم پیشتر اما بر شما عرض کردم اینمی دو سال این با ای واقع بینانه نبود که در نظر گرفته شده بود که یک دولت با اینمی ویژگی یا بیای اینمی قدر وظیفه های کلان را انجام آخری حکومت وحدت میره البته ای کار میشه. منظور ما ایست که سازوکاری که ما داریم امی مسیری که دو تا یک حد ثبات و تا یک حد امی همبستگی و وحدت ملی افغانستان و امثال از اینا دیده میشه او یگانه وثیقه که روی از او یک توافق نسبی وجود داره و او از آدرس رأی مردم روی هم رفته حداقل از این دو طرف آمده او توافقنامه سیاسی است. گپای رئیس جمهور حداقل اون یک بخشش که امروز گفت که حتما شما شنیدین که تاکید بسیار ویژه در همین مورد بود که ما کار را انجام میدیم، مشکلات وجود داره و هست بدون تردید، یک بخش از این مشکلات از گذشته آمده، در یک بخش از مشکلات بدون تردید شکل نظام و همی وضعیت دولت تاثیرگذار بوده و هست، اما مسئله این است که شما بیاین تمام مشکلات افغانستان تک عاملی در نظر بگیرین بگوین اینی مسئله سبب شده که یه اتفاق افتاده. مسئله لویجرگه عنعنوی، لویجرگه عنعنوی حتی امون قسمی که اشاره شد از امون زمان میرویس نیکه تا به امروزه مشکل حل نکرده، مشکل خلق کرده. یعنی لویجرگه عنعنوی وقت شما کوچکترین التزام به قانون و به قانونمندی و به دموکراسی وجود داشته باشه دیگه اجازه بدین. شما میگین که جرگه عنعنوی میرویس نیکه مشکل حل اجازه بدین اجازه بدین اینمی جرگه عنعنوی بدون اینمی در نظر داشته می سازوکار یک قانون اساسی در نظر گرفته شده، بدون اینمی سازوکار و بدون اینمی طی اینمی مراحلی که در توافقنامه سیاسی به مبنای مقتضیات سیاسی اجتماعی افغانستان آمده دیگر نه امکان پذیر است و نه هم از مشروعیت. مگر شما ایران میفهمید که قانون اساسی که شما ازشان گپ میزنید یک جرگه ایره ما میگیم امو جرگه برگزار شود. ما کل تلاش ما همیست که جرگه برگزار شود که امی قانون اساسی سازوکارش آمده تنظیم کرده که قانون اساسی را جرگه ده مجرگه. ببین من بر شما امیر شما میگفت مشکل حل نکرده، چه مشکل حل نکرده حالی که قانون اساسی که شما پیشتر شما را گفتم بره. من پیشتر خدمت شما عرض کردم که ما وقتی روی یک پدیده و روی یک اتفاق گپ میزنیم باید ایره در نظر داشته باشیم که می اتفاق در چه رقم یک شرایط زمانی و مکانی شرایط برابر نیست. پس شما شرایط لویجرگه استراری و لویجرگه قانون اساسی 82 را نمیتونین حالا بیاین دوباره مثلا در شرایطی که ما امروز داریم در نظر بگیرین، کما این که مشکلات بدلیل از اینکه ما یک فهم واضح و یک فهم مشخص از آینده افغانستان و از این 14 سالی که گذشت نداشتیم اینمی قانون اساسی رو بگونه تدوین کردیم که خود قانون اساسی یک بخش از مشکل شد و در فرجام ما در نتیجه بنبست قانون اساسی به دولت وحدت ملی رسیدیم. صفای سب تاسو در فرصت خبری هم آوردی و در جرگه بست در زیاد شیخ در افغانستان خلق و ایچه اساسی قانون لیه جرگه جوره نشوه چه په نظام د مشروعیت پړای باس کړای وای او قانوني چوکاټ نستلای وای نو د افغانستان په تاریخ کې مشکل چې دی دا انانوی لوی جرګه حل کړای دی راتفر سبوی چاته د میرویس نیکه جرګه هم مشکل نه حل کړای وای چې هغه غیر دیموکراتیک و تر دې بعد پورې ستاسو نظر څه دی چې کله ستونزه جرګه حل نشي کړای انانوی لوی جرګه بعد تکرار کړم زه فقط هغه استاد څنګه سوال په خاني سوال چې زما په نیمه کې پاتې یو د حق تاسو ته درغلی ولک په وسیله راته وکړي هغه دا چې تاسو ویل چې اوسنی حکومت داسې وی چې په دې هیواد کې بل لاده څوک نشته چې بدیل ده پیدا شي ولې نه متاسفانه نړیوالو چې د مشروالۍ دپاره کم حلقه او کم کمپیوټر ایښی دی چې څوک د مشرۍ ته راځي په هغې کې د وطن مینه باید 1% نه وي او د اسلامیت علایم او سورت فاتحه سورت اخلاص او تسمیه په سترس ډول ادا نشي کړی او کله کله د سجدې او رکو په ځای باندې او د نورو الفاظو په ځای باندې د نورو آیاتونو تفصیل د والي نه تر جوالي پورې په بل شکل وشي چې دغه سړی نه وي هغه مشروالۍ ته نه راځي ځکه دا سړی چې اصلي زانګو زنګولی وي د هیواد ملي ګټې ورته ګرانې وي هغه بیا په دې سیریال او فلم کې ځان نشي برابرولی. دا خو د دې سوال شو. بله خبره دا چې لویه جرګه دا یو حقیقت دی که لویه جرګه بیا هم د دوی نفوس څوک چې د قدرت وږي او تږي وو او په هر څه پښې کېښودلې او ځان یې ارګ ته ورسولو که د دوی په خوښه باندې بیا هم لویه جرګه جوړه شي او دوی نفوس پکې ډېر وي او دوی خپل د فلم لوبغاړي پکې راولي
او نړیوال مداریان چې شګي د می خلکو تیارتي هغه مداریان هم پکې ریشوي د دې هیواد د دې مسلې د حل لپاره څنګه ده که حکومت جوړوي خو نه ده که خلک جوړوي بالکل د ولایتونو په تناسب هغه څوک چې زکاوت لري بهرنی او داخلي سیاست خپل ګرمیدل او پردي ګرمیدل خپل ترخه او خپل خواږه موږ ګورئ افغانان یو دا مشران چې په موږ لوبې کوي د دوی خپل بچیان ګوره بهر کې دي د بل چا د قانون د سرو یهودانو د قانون لاندې خپل پلار په تلویزیون کې ګوري چې شست او خیست درد یې ټول موږ ته دی سرک په ما بندیږي خور زما بېزی لنګه کېږي په ټیکسي کې په موټر کې زور په ما دی بچی زما لوزي دوی څه کوي ولکه دوی خپل موضوع چوچو باندې سر دی نور د غوږونو نه نیولي را اوس هلته کېنولي دي ریموټ یې په لاس کې دی دي خوا خوی بي پاتې خبره لره تا چې د قانون اساسي نه خبره کوي کوم قانون هره شپه دا مشران په یوه کوڅه کې قانون جوړوي کله د برطرف نه د شرق نه کله د غرب نه او هغه قانون پلی کېږي تاسې باور وکړئ ډېره د حیرانتیا ځای دی چې دغه ادارې په نوم جوړې شوي دي څارنوالي قضا که په دې څوارلس کالو کې یو قاضي د الله د حکم نه چې الله قرآن کې موږ ته فرمایي فحکم بما انزل الله ای پیغمبره ما چې څه تاته ویلي دي قاضي د پیغمبر نائب دی سبحان الله ورته وایي چې ما څه ویلي دي هغه تطبیق کړه یو آیات زموږ په دې ملک کې چې نوم یې اسلامي ملک دی تطبیق نه شو د اوس زه یو مثال وایم تاسې باور وکړئ چې یوه مسأله قضا ته تللې ده درې محکمو فیصله پرې کړې ده قاضي بېته رد کړې ده ځکه بل چا ورته اشاره کړې ده دا مسله اوس ارګ ته تللې مثال وایم او قاضي په دې نه پوهېږي چې دا مسله د ارګ ته تللې ده او ارګ راجع کړې ده تدارکات ته تدارکات پکې اوس ګوتي وایي بیا به هغه قانون دا هغه څوک چې دا دې مسلې صاحب دی او دا زما خبره اوري هغه ته به هم په خندا ورځي صفای صاحب اوس د دې لپاره چې یو خو مشکلات دي د شک پرته چې تاسو اشاره وکړه دا مشکلات شته اوس حل دی د حل لپاره یوه لاره ده چې نوې لویه جرګه راوغوښتل شي هغه څه په هغه شکل چې پخوا یې زموږ ستونزې حل کړې وې رښتینې د خلکو استازي راوغوښتل شي هغه د افغانستان د حکومت د مشروعیت نه نیولې تر څو جنگ مسایل او د اساسي مسایل په تړاو تصمیم ونیسي چې څه بکی دا یو حقیقت دی یوازنې لار په دې وسنی بحران کې د اولسونو خپل په احساساتو راتګ دی د اولسونو په خپل لا لاوارث عمل شوی دی اولسونو باید په خپل په یو اواز په یو چغه کاغه د لوی جرګې په خیمه په تالار کې وي کې په دشت کې وي کې په بیابان کې وي او وړي د خلکو نه چې دا خلک نور د افغان ولس او د جغرافیې لپاره پرته د سوخت د باروتو د زیاتوالي او د تابوتونو د خرڅلاونه او تاسو لشي چوک ته تابوتونو دونه قیمته شوی د بخښونه قیمته نو د تنکی زلمیان روان دي زموږ ته خلکو د چا بچی دي خو اوس ظاهر انده سي خلک یوازنه لاري امن دادا او اوس لا څه نوې اصطلاحات پیدا شوی زه یو کلمه تر ازل نوې اصطلاحات دا پیدا شوی دي چې یو مسله کې چې دوی په خپل کم راضي وي دا احرام ګمبسته ورسله ابل زبان زه مسلکی ډاکټر یم ما ته یو ممثل د یو تلویزیون خپل نه را وستله ما ته ول ډاکټر صاحب ډیر ډاکټران موږ ګرځول دا اوس ګمبستر سیدل لڅ وسره وکړو ګوري هر مسله ولې هوارین لري چې ګمبسته ورسیګ به به هر نو ته مشاور راغوړو چې مشاور په چا باندې خلاص کی دی هغه نر چا باندې شپ لاس کی دی هغه خزه تاسو نم ده په دې هیوا څخه دا یو د نړۍ لاره هم ده اوس که خلک داسې کاریږي تاسو باندې ولسمشه وي جویری اس خبره اورېدلې وي چې دا 15 کلو لپاره دی وای دا خو مو وته وای دا به دوام کوي 15 کلو کوري ما ته سوال چې دوی ته کش کې دوی خود اختیار وای خا دوی خو نه دي څه پکې او موږ به څه کوو کوري خلک باندې به تاسو لیدلې د هیوا د عمومي میرمن من د هیوا د مور نه هدف دی هغه بل ځان ته زنده چول او چاو تلول ځان وژنې وزما څلور ځامنو یو غیرت خان نومیده اغلار ما په تاریخ ورورته چې بچي الارشه بل وی عزت خان نومیده د څوار لس کاله مخکې عزت خان مړ شو ما په جغرافیه مور ورته ولج د ملکم لاړ او تیر ورځ دولت خان نغلی تو سپورې چې د څوار لس کاله په موږ دوام وکړو یو ډالر په کور کې پروت دامه په سور ورته اوس په یو ځای پاتې د فساد خان هغه ته خولا کش په سبا شي زبې ځان غرغره کوم بنا ان موږ په کار دادی چې د ځان د غرغره پرته د هیوادوال لاجک شي او د خپل کم کوي بچو ګره په هر مکتب زمان کې چې موږ سیګو زه یو کلمه وایم د مشرولۍ لپاره نورمونه شته د مشرولۍ لپاره نورمونه شته کچې د مشرولۍ نورمونه دی خلکو پوره کړی وي خطخه کني دا ولسونه دی ورشي او دوی کنم کته کی په دغه تفاهم نامه چارچې امضا کړی دا او د دې غریوان نه دی راوونسي د خپل کم کوي بچو خپړې دی غواړي او په دې سنگر کې چې د تودي ویني دوه شکلن او د یو شکلن تويږي د حقوق دی تی غواړي د دوی یو بچم نمړ کیږي افغان څلېب چې موږ لا خپل درنو ملمنو په مننه د کابل نیوز درنو لیدونکو تربیا مو په لوي وبخن خلاص پرم الله مو ملشه